داشته صبح قدرمن لیدونکو ستړي مشئ. د دې مهال د مهمو خبرونو ټولګي ته ښه راغلاست. په موقع د مهمو خبرونو سرټیکه ده. روسیې ته د 1500 زده کړیالانو د سفر مخنیوي، طالبان یې مخالف دي. د هند د بهرنیو چارو وزارت له طالبانو سره د اړیکو پر پیاوړتیا ټینګار وکړ. 2 ایراني قاضیان د یوه برید په ترڅ کې ووژل شول. او د غزې د اوربند هوکړه اسرائیل په لومړي پړاو کې 1700 فلسطینیان خوشي کوي. بشپړ خبرونه. یو شمېر زده کړیالان وایي چې د طالبانو د لوړو زده کړو وزارت روسیې ته د 1500 زده کړیالانو د تحصیلي سفر مخنیوی کړی. د زده کړیالانو د شنبې ورځ 8 صبح ورځپاڼې ته ویلي چې په کابل کې د روسیې د علم او کلتور خونې 1500 کسان د دغه هېواد د بورسیو مستحق ګڼلي، خو د طالبانو د لوړو زده کړو وزارت د دې زده کړیالانو له سفر سره مخالفت کړی دی. د زده کړیالانو په وینا دوی د 2023 کال د بورسیو لپاره غوښتنلیک استولی و او د 2024 کال په نیمایي کې د دې بورسیو لپاره مستحق پیژندل شوي وو. دا ډله زده کړیالان یادونه کوي چې دوی څو ځله په کابل کې د روسیې له سفیر او د هغې هېواد د علم او کلتور له خونې سره خبرې کړي دي. په کابل کې د روسیې سفارت ټینګار کړی چې له زده کړیالانو سره همکارۍ ته چمتو دي، خو طالبان مسکو ته د بورسیو ګټونکو کسانو د سفر اصلي خنډ دی. دا زده کړیالان وایي چې طالبان روسیې ته د دوی تحصیلي سفر د ځنډ له کبله ملامت دي او په وینا یې دې پرېکړې ډېر ناهیلي کړي دي. د طالبانو د لوړو زده کړو وزارت په دې هکله څه نه دي ویلي. د یادونې ده چې طالبانو تیر کال هم د روسیې بورسیو ته د یو شمېر بریالیو زده کړیالانو پاسپورټونه ضبط کړي وو او روسیې ته یې د هغوی د تحصیلي سفر مخنیوی کړی و. د هند د بهرنیو چارو وزارت ویاند راندیر جیسوال وایي هېواد یې هڅه کوي چې له طالبان او افغان ولس سره خپلې اړیکې پیاوړې کړي. هندي رسنیو شنبه د مرغومې پر 29 راپور ورکړی چې جیسوال دا څرګندونې د یو مطبوعاتي کنفرانس پر مهال مطرح کړي او د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقي او د هند د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ترمنځ وروستۍ لیدنه یې په لوړه کچه تعامل بللی دی. هغه زیاته کړې چې هند به له افغانستان سره د ورزش او بشرپاله مرستو د زیاتوالي په برخه کې همکاري وکړي. د هند د بهرنیو چارو وزارت همداراز زیاته کړې چې نوې ډیلې غواړي له افغانستان سره خپلې اوږدمهاله اړیکې روانې وساتي. ورته مهال هندي رسنیو د لشکر طیبه او حزب الله محمد په ګډون په افغانستان کې د پاکستان د ترهګرو ډلو حضور د نوې ډیلې لپاره د اندېښنې وړ بللی ده. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د هند او طالبانو ترمنځ تعامل ډیر شوی او څه موده مخکې د دغه هېواد د بهرنیو چارو وزارت مرستیال په متحده عربي اماراتو کې له امیر خان متقي سره ولیدل. طالبانو دا لیدنه رغنده بللې او زیاته کړې ده چې دا ډله له هند سره د ډیپلوماتیکو اړیکو د پراختیا په لټه کې ده. ایراني رسنیو راپور ورکړی چې په تهران کې د یو برید په ترڅ کې 2 قاضیان وژل شوي دي. تسنیم خبري اژانس راپور ورکړی چې دا پیښه د شنبې ورځ د تهران د عدلیې ماڼۍ مخې ته رامنځته شوې ده. یو شمېر رسنیو بیا ویلي چې دا قاضیان په خپل کاري دفتر کې وژل شوي دي. د راپورونو پر بنسټ وژل شوي قاضیان رازیني او مقیسه نومیدل. د دغه برید له امله انګیزه روښانه نه ده، خو راپورونه وایي چې دا برید د تهران د قضایه قوې د امنیتي سرتیري لخوا شوی دی. ایراني چارواکو تر اوسه په دې هکله څه نه دي ویلي. اسرائیل اعلان کړی چې د غزې د اوربند په لومړي پړاو کې د 1700 فلسطینیانو د خوشي کولو لپاره چمتووالی نیسي. د اسرائیل ټایمز ورځپاڼې د جمعې ورځ راپور ورکړ چې تل ابیب به دا بندیان په راتلونکو ورځو کې خوشي کړي. تر راپور نه مخکې د دغو بندیانو له ډلې له 250 تر 300 پورې کسان په عمري بند محکوم شوي وو. په راپور کې راغلي چې سور صلیب د هغوی په خوشي کولو کې هیڅ رول نه لري. تل ابیب دغه راز یادونه کړې چې دوی به 1000 نور بندیان هم خوشي کړي. تر راپور نه مخکې دا بندیان د غزې اوسیدونکي دي چې د 2023 کال د اکتوبر له میاشتې وروسته د اسرائیلي پوځ لخوا نیول شوي وو. له دې سره هممهاله د اسرائیلو امنیتي کابینې هم اعلان وکړ چې په غزه کې د اوربند له هوکړې سره موافقه کړې ده. تر دې وړاندې فاکس نیوز راپور ورکړی و چې د اسرائیلو او حماس ترمنځ د غزې د اوربند هوکړه په رسمي ډول د قطر په دوحه کې د مذاکره کوونکو لخوا لاسلیک شوې ده. ویل شوي چې دا هوکړه به د امریکا، مصر او قطر لخوا څارل کیږي.
قدرمنو لیدونکو زموږ د دې مهال مهم خبرونه همدلته پای ته رسیږي. تر بیا ښې جاري.